د لسم او د لسم امتحانات تیر کال نو شوی ماشومان هم داسي پروموټ کړی شو دا ځل دغه امتحانات کوم دین هغه به اغستل کیږي دغه لپاره د ډیټ شیټ اعلان شوی دی د بورډ لخوا مختلف قسمه اقدامات کوم دین هغه کیږي دغه امتحانات په کومه طریقه دوی شفاف جوړوي مونږ رابطه کړی دا د ډیپټي کنټرولر د پیښور تعلیمی بورډ چې کوم ډیپټي کنټرولر علمزیب صاحب هغه مونږ جوین کړیو علمزیب صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایم دا ورته وایي چې کوم د بورډ امتحانات را روان دي دغه لپاره ستاسو تیاری څنګه دي السلام علیکم ټولو کتونکو ته سلامونه ستاسو ډیره ډیره مننه چې تاسو زه په لائن باندې واغستم دا زمونږ د لسم او د دولسم جمعات امتحانات چې کوم دینو هغه د 10 جولای نه سٹارټ کیږي او په هغه سلسله کې په خور بورډ سرچکم ایریاز دي په هغه کې مونږه ټوټل 957 سنټرز جوړ کړی دي چې په هغه کې په ډیسټریکټ پېښور کې 545 دي په ډیسټریکټ خیبر کې 86 سنټرز دي په چارسده ضلع کې 196 سنټرز دي په محمود کې 26 سنټرز دي او په چترال کې موږ سره ټوټل 104 سنټرز دي د کې فیمیل او میل دواړه سنټرز شامل دي صحیح عالم د کووېډ صورتحال د خاص کر دغه ماشومان چې کوم دي کوم چې د میټریک امتحاناتو کې او دغه شانی د دولسم په امتحاناتو کې به فیر کیږي به داغي چې کوم دي نو دغه هم نری شوی ویکسینیشن داغي هم نری شوی نو داغي لپاره د ناستي سي انتظامات تاسو کړی دي او د سره سره چې کوم سټاف دي داغي د کورونا ویکسینیشن لازمی ګرځول شوی دی هغه به څنګه تاسو یقیني کوئ چې دغه سټاف چې کوم دي اغي پوره په پوره باندې دغه کورونا ویکسینیشن چې کوم نه چاغي ته وشي دا سیدا چې د کووېډ صورتحال باره کې تاسو ته پوښتنه کوم نو د ځل لبا امتحان چې کوم د انسوسی ډایرکشنز دی د کووېډ صورتحال باره کې نو هغه مطابق موږ امتحان اخلو جی د کې دا سیدا چې زموږ کوم د امتحاني عمله دا د هغه لپاره ویکسینیشن لازمی ګرځول شوی دی او د امتحان نمخ کې به هغه موږ ته یو سرټیفیکټ جمع کوي چې دوی د کووېډ ویکسینیشن وکړ باقی د سټوډنټس خبره ده نو د سټوډنټس لپاره په حالونو کې چې کوم دي سینټایزرز پراته وي هغه به په سوشل ډیسټنسینګ یعنی فاصله کې باقی ممکن وو او د هغه نه علاوه د هغه لپاره ماسکونه لازمی ګرځول شوی دي او هغه ته دا هدایت ورکړل شوی دي چې ځان سره به ماسکونه راوړي که څو کرو نړي ماسکونه نو د بورډ د طرفه چې کوم دي نو هغه ماسکونه به په حالونو کې پراته وي او هغه به هغه ته ورکړي صحیح علم وختونو کې کوم وکتل نو د مانیټرینګ لپاره به په دغه حالونو کې کیمرې لګې دي چې کوم امتحاني حالونه بیا په بورډ کې د غیر لپاره به یو سنټر جوړ شو مانیټرینګ روم به جوړ شو الته به دغه ټول ارسه مانیټر کېده دا دل سه پلان دی سومره سکولونو کې تر دې دمه د کیمرې لګېدلې دي او په ټول سکولونو کې به دغه یقیني کوي جی بالکل دیز الله چې کوم دی نو په ټول امتحاني حالونو کې به چې کوم دی نو هغه به سی سی ټی وی کیمرې لګېدلې وي په پرایویټو سکولونو کې خو په ټولو کې تقریبا شته هغه موږ لګیا یو آنلاین کوی 54% کیمرې نن ورځې پورې آنلاین شوی دي امتحان پورې به 100% کیمرې د پرایویټ سکولونو کالجونو آنلاین وي د سرکاري سکولونو د پاره چې کوم دی نو بورډ خپل کیمرې اخلي او چې په کم کم حالونو کې کیمرې نه وي نو بورډ به هغه خپل کیمرې چې کوم دی نو هغه ته امتحان په دوران کې لګي نو ماشوم د امتحان دوران هغه ته کورونا وشي یا دغه شان هغه ته بل څه بيماري وشي هغه دغه امتحان ورنکړي شنو دغه لپاره بس خصوصي امتحان تاسو ارینج کوی ک د تیر وختونو په شان تیر کال چې څنګه ماشومانو هم دغه شان ته پروموټ شول دغه لپاره سب پلان تاسو جوړ کړی دغه څه سپیشل امتحان بل هغه لپاره ارینج کوی جی بالکل دا سدا چې د امتحان دوران کې کم بچي د کووېډ نه متاثر شي نو دا اغنه بمونګه دا غي امتحان نه پس یو کور ایگزام بمونګه دوه اغنه بمونګه امتحان اخلو خو دغه بچي بمونګه ته د کورونا پازیټیو سرټیفیکټ چې کوم دی دا لازمی جمع کړي بچي چې کوم دی نو دی به امتحان ورکی الوه پاس کیږي
بغیر امتحان نه پاس کېدل چې کوم دینو اغا سید ډیر مننه زیب سیب منګله د ټیم را کولو د ډیپټی کنټرولر امتحانات د پیښور تعلیمي بورډ علم زیب سیب او دغه هم دغه خبر وکړه چې دغه مانیټرینګ نظام لپاره په څومره تعلیمي امتحاني مرکزونه چې کوم دي کاغه پرایویټ سکولونه دي کاغه نجی سرکاري سکولونه دي پای کې دغه امتحانات هغه سره کېږي نو دغه د مانیټرینګ لپاره به کیمرې لازمی ګرځول شوی دي او تر دې دمه دوی وایي چې په 50% سکولونو کې دغه کیمرې لګیدلې دي او دغه شان نور چې کوم سکولونه دي نو د امتحان د ورځې پورې به دغه هم ټول یقیني کړی شي دغه امتحانونو په والی سره کوم دغه نو دغه بورډ ترجمان او ډیپټی کنټرولر سیب چې کوم دي نو خپل لاوکو بل چې کوم سره ټاپک دي نو هغه د بی آر ټی په والی سره څنګه چې مخکې هم موږ ذکر وکړو چې په دغه باندې د حکومت لخوا اپوزیشن ته یو چیلنج ورکړی شوی دی چې دغه تاسو به دغه که تاسو سره خبره وي په ټاک شوز کې یا په اسمبلی کې یا چرته په جلسو کې او تاسو ډېر د بی آر ټی خبرې کوئ چې په دې کې کرپشن شوی دی نو که تاسو سره سوي نو هغه مخې ته راوي شانګله صاحب نواز شانګله صاحب یو خو بی آر ټی اخیر کې حکومت چیلنج ورکو د کرپشن په والی سره ډېرې خبرې کېدې چې په دې کې کرپشن شوی دی دا چیلنج ډېر مخکې نه ورکول په کار که فرض کا حکومت په دې دغه وي چې او په دې کې څه کرپشن نه دی شوی بالکل موږ ټیک ټاک یو اپوزیشن چې کومې خبرې کوي دا صرف جلسو پورې محدود دي دا چیلنج لږ مخکې نه ورکول په کار بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډېره مننه اصل کې خبره ده چې تاسو ته یاد دی چې کله موږ دا پروجیکټ شروع کړو نو دا پروجیکټ لاسټ ایئر هم په دې باندې ډېرې غټې مسئلې جوړې شوې چې یاره دا به سل کال اخلي او 50 کال اخلي او ډېرې غټې غټې ډرامې وشوې مسله د بی آر ټی د دې پروجیکټ سره په دې باندې نه وه ځکه چې دا پېښور تاسو پته ده دا خیبر پختونخوا کیپیټل دی او ډېر غټ ښار دی د پاکستان او پاپولیټډ ښار دی اوس پورې په دې څلور او یو کالو کې خو داسې څه پروجیکټ نه او دا د غریب خلکو د پاره دی دا خو زموږ په شان ته خلکو لنه دی چې چا سره غټ غټ گاډي دی او ډېره پیسې دا ورسره په دې کې خو غریب خلک سي د دې د پروجیکټ سره مسله نو د دې عوام سره مسله و چې عوام به سبق کوشن وچتي چې یره دا دومره تاسو حکمرانی کړی دا او دا پروجیکټ تاسو دا سه پروجیکټ تاسو قوم ته نه دی ورکړی خبردار جی چې عزت تاسو یو خبره خو خپل تزیه می شمال ورکړی دا او پریډکشن کړی دی چې زمانه د خیال جی چې اپوزیشن به زموږ سره بل ورس کینی ټیک شو جی او همیشه موږ دوه په هر دغه کې چیلنج کړی دی په بی آر ټی کې موږ همیشه ورته ویل دی او همیشه چیلنج ورکړی دی دا اوله پیر نه ده چې راشه چې کینو چې په دې خبرو وکړو اوس ګوري چې خبره ده تاسو ننوم په اخبار کې به کتلی د دې لحاظ سره چې د اپوزیشن کم بیان دی چې 3.5 بلین روپۍ چې دي دا کانټریکټر ته مخامخ یعنی براه راست ورکړی شي دي خبره دا ده چې زه تاسو ته دم پوزېټیو خبره کوم چې اپوزیشن ته د دې پروجیکټ په اړه کې یوې خبرې اعلان شته خو څنګه چې وای چې رښتیا راځي نو دروغ به کلی روان کړي ټیک شو جی د دې پروجیکټ طریقې کار دا وږي چې کله تاسو ته پته چې کوم مین کانټریکټر چې نو دا غسرچ کله زموږه غا ایشو شروع شو د کمپلیشن او دا ځکه هغه سب کانټریکټ کړو دا مخکې دا پروجیکټ ډیر کانټریکټرز دا نو دا ایشوز چې د کمپلیشن شروع شو نو مونږ بیا ای ڈی پی سره کېناستو ایشین ډیولپمنٹ بینک سره دا غی په کنسنت د مین کانټریکټر په کنسنت باندې مونږ د دې هم اغه چې کوم د کانټریکټر چې کوم سب کانټریکټر وو چا چې په دې باندې کار کو مونږ د اغه په اجازه باندې د دې سره بیا دوباره دغه کو چې دا ایشوز کلیئر کړي او دا کمپلیشن وکړي بل جتا صبح یو بل بیان کتلې چې راځي دومره زره نقایص پکې راوتی دي کنه پرابلمز دي دا پته نشي چې کوم ځای نه دا فګر اوچت کړی دي خو تاسو ته پته چې لیټیګیټیز شي کمی کنه چې چیرغه وړې وړې چرنګ دلته ورکول دي او خخت دي چې خراب ده دا ټیکول دي جنگل دي چې خراب ده دا وړې وړې شنه دي دا ټیکینګ اوور چې کله د اګریمنت کې تاسو پته چې کله دا ټیکینګ اوور کیږي او ریمیننګ ورک چې کوم د غینو د اغه کم نمخ کې دا رول دي دا په هر زموږ په دې قانون کې دي چې کانټریکټ یا یو پروجیکټ کمپلیټ کیږي نو داخینه مخ کې ودا یو طریقې کار دی دا بکیږي نو خبره دا ده چې افسوس صرف په دې باندې دی چې پخپل خو دی ته پته دی ګوره کته دی د دې سره د غیر چې د باندې کرپشن دی کرپشن کوم عمران خان سی ویل چې دغه ترقی خدا نه ده چې کوم بی آر ټی دا غوږ ته جنگل بس وایو خبره دا ده چې دی چې کله دا کده دی دا دغه یعنی سافټ کارنر او چیرې پکې کرپشن او نشي په یو پروجیکټ کې نو اوس پورې چې د دې ملک دا ټوله ادارې تباہ کړي دي دا دومره کرپشن کړي دا ملک قرضو طرف ته یعنی په دلدل کې غرزه ده په ایف ای ٹی ایف کې دا اون خطې دي او مونږ سوچو کې د شرم خبره یعنی دوله دومره شرم نه ورزي معافي غوړم دا لفظ استعمالوم
چې مریم نواز بی بی روزانه دا خبره کوي بلاول بوټو چې جی ایف ای ٹی ایف چې چا دا ایف ای ٹی ایف تمو بوتلی یو اخی اوس مونږ د غریوان نه پدینی سې چې د ایف ای ٹی ایف نه 100 پوینټس تاسو کلیر کړ کم ته چې مونږ تاسو دا دلدل کې دامل غرزول نو خبره دار چې قوم اوس ظاہر خبر دا جی میڈیا دا دغه دین قوم پدې باندې پوه دے تاسو ته داسې مې ګوري جی نن د بی آر ٹی کې دوی او مونږ سفر نه کوو جی ٹھیک جی 1,70,000 نه 1,80,000 ډیلی پدې پیسنجرز غریب خلک پدې باندې سفر کوي جی ٹھیک شو جی او دا صرف 158 بسونه دي 220 بسونه چې زموږ کمپلیټ شي نو ان شاء الله زموږ ټارګټ دا دی چې 2.5-3 لک خلک چې دونیم 3 لک خلک غریب خلک چې هغه به یعنی په عزت باندې وای فای لګېدلې دي اے سی لګېدلې دي نو ظاهر خبره ده دا خو به دوی ته تکلیف کیږي چې دا دومره غټ پروجیکټ او دومره با عزت سفر چې د غریب سړی نصیب شو نو دا عمران خان وکړو دا خو جی تاسو هم پوهیږئ موږ هم پوهیږو جی ٹھیک دی احتشام صاحب یو چې کوم د پوزي د حکومت لخوا پوزیشن ته د چیلنج دی د دی بی آر ٹی په والی سره او د بی آر ٹی په والی سره کوم وګورو د کلن شروع شوی دا نو د ډے 1 نواله نن پوری هم هغه پوزیشن جماعتونه هم دغه وچ یارب دی دا کی کرپشن شوی دی په وخت جوړ نو شو مختلف قسمه غی دا کی نو کفرس که داسي دا شان یو مناظره وی داسي کینی او خبرې ترې کی وشي نو تاسو ته په کوم نظر ګوري ډیره مننه ارشاد صاحب دا وګوري جی واقعي څنګه چې دی ویلې چې دا تحریک انصاف حکومت یو میگا پروجیکٹ ہو اور نہ صرف دلتا اور نور چکم عالمی سطح باندھ دی ہوئی چاہیے تھا ڈیر زیاد یو پذیرائی ملاو شوے دے ہو خبردار چے اس حکومت زما خیال دس درے کال پورا کے دو کے دی او اپوزیشن تدا بکار وے چے لگا دی ورسرا مناظرہ کولا یا ان سائڈ دا اسمبلی یا آؤٹ سائڈ دا اسمبلی دی تو بکار وے چے پہلا کال نہ پہ خبر آبر آگا ٹائم پہ دی باندھے باقاعدہ اپوزیشن رول ہے دا کھڑے ہوئے اس چکل دا پروجیکٹ سٹارٹ شو حلق پکے الکا بسونا روان شو حلق پکے مستفید کی گی لگیا دے اسٹوڈنٹان پکے یو ڈیر غٹ رول دے اسٹوڈنٹان پکے ڈیر زیادہ کی گی لگیا دے ہو اس زمان نہ دے خیال چے اپوزیشن اس پدے باندھے تنقید کی ہو آگا ہوئی چے دا پروجیکٹ دا سے نہ دے ہو چے گراؤنڈ منگا چے کم ریالٹیز دے آگا او گرو نو تاسم عمدے بسونا کے تاسبہ ایکسپیرینس بشوی تاسبہ سفر کڑی منگ آلریڈی پکے سفر کرے دا خبردار چې حکومت یو سو وعدے دے کے کڑے ہوئے حکومت دا ویلے چې دا 250 راؤنڈ اباؤٹ دا بسونا بھائی ہو اس پورے آغا بسونا پورا شوی ندی یو مین پوائنٹ پکے دا دے بل دا چې تاسو دا او گوری چے تیر رزو کے وقتاً فوقتاً دے کے آگی کے لکا کلا یونیورسٹی روڈ باندھے کلا صدر کے کلا بلجی کے اکثر دے گاڑوں کے ہو رو لگی نو اغي دي ته بکار وچ دغه شیونا مخ کنه ایڈریس کړه وې اخو بیا ایڈریس شو مطلب دغه مسالات الموست تقریبا او وخت سره سره لکه دي کدا مستی راغی جی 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 ادری ما خبره دا ده چې ټولنا غټ ایشو پکې دار دي چې دې سره د په خبر ټرافیک سمره زیات متاثر شوی دي دې کې اس دغه دوی ما خبر نشته چې یا ډیر ښه پروجیکټ ته خلق پکې مستفید کیږي لګیا دي او بل اړخته تاسو دا وګورئ چې دا په خبر دا کم دا انگریزان ہوا یو جی ٹی روڈ ہو پاگے بانے لکا یو ڈیر یو سموتھلی ٹریفک بروان ہو اس رس پر رس اگر ٹریفک وجہ نہ چھ دے دا خبر خل کو دا مینٹل ہیلتھ ایشوز چھ دی اگر کریٹ کی گئی داغی احتشام سے کمنگ یو خبر بلو کنو دیو داویلی چکل دا بی آر ٹی بسونا فنکشن شی مستقل پر روٹ بانے روان شی بیا دا نور چکم پبلک ٹرانسپورٹ بسونا دیو دا ویگنی ویگنی دا من ختم ہو داغی دا ختم دو اگر سلسلہ ام روانا رکھو دیر اگر رفتار دیر زیاد کم دے نو اگر ٹریفک چکم دے نو اگر روڈو تک نیم شو اگر ٹریفک اما شانتی دے بلکہ داغی نزیاد ہم شو ایگزیکٹلی خبر ہم دا دا جی تاسو دا گور صرف دا پیر رز باندې تاسو لکا یو سړی چې اسلام آباد نه ٹریول کوي هغه په خبر ته راځي نو هغه ته دا سه ښکاری دا په خبر نه دی دا کراچۍ دی دوم رز زیات ٹریفک وی لکه تاسو آشنغرې نه والی تاسو یونیورسٹی روډ کې کم از کم 1.5 hours چې دې تاسو لګي نو په خبر هغه ٹریفک صورتحال چې دې پروجیکټ وجه نه ډیر زیات متاثر شوی دی روډ انجینیرنګ چې کم یو فینامینا وا ٹریفک پولیس په هغه باندې کار کئی لگیا دے خواہی پکے سکسس نہ دی شکو سب پورے ٹریفک پولیس یو رس ترس یو پلان جوڑی لگیا دے خواہی تا سلار نخ کاری نو یو اڑخت دا پروجیکٹ دیر خدے خلق تے مستفید کی گیم لگیا دے خو بل اڑختا دا ٹریفک چکم مسائل دی دے وجہ نہ رس پرس سیوا کی گیم صحیح ہے گران کو تن کو بدی بانے با من خپل خبر مخ کی بوزو چی داغا کم داغا حکومت چی کم مناظرہ داغا مناظرے پر نتیجہ کی کفر اس کا داغا شانی سے ثابت شی نوایا بیا با اپوزیشن جماعتوں نے چی کم دینو آغا با
عدالت زی یاد دغه به س سزا کی دی شي چې دغه سوک پدی کې انوالو دی پدی باندې خبر کو خو اخلو وړه شندمه و پس راځم سره.